کله چې سیټ اپ چلو هغه سا پوره شوله نو موږ ته دا میسج راکوي yes I want to read دا به لري کو بیا فینیش کو ګوره اټوکیټ هغه آیکن موږ دلته په ډیسکټاپ باندې راغلو صحیح شو که اوس چېرته موږ دا ډبل کلیک کو نو اټوکیټ پروګرام به اوپن شي دا پروګرام ایله شلو ګوره موږ نه ریکویسټ کوډ غواړي this listen the for this production has been detected you must submit the activation request ګوره موږ نشو کولی چې اټوکیټ ایله کو بعض وخت کې دا کمانډ موږ سره کار کوي نو رن د پروډکټ دا اخلو او نیکس کوو نو دا موږ سره اوپن شي اوس که چېرته موږ نیکس کو دا موږ نه رجسټریشن غواړي نو د دې د راجستر کولو لپاره موږ داسې کوو چې این دا لرې کوو دا وخو او راځو څنګه چل کوو مای کمپیوټر ته واپس او په مای کمپیوټر کې سی ډي ته راځو سی ډي اوپن کوو بعد له سی ډي څخه هلته راځو کیجن په 2004 کې کریک دی کریک طریقه هم ویل شوی مخکې تاسو ته هم ویلې ده اوس راځو دا څنګه کوو کاپي اخلو کاپي مو واخیستله پیسټ راځو دا کلوزوو د دې د کلوز څخه وروسته راځو کیجن ډبل کلیک کوو او اټوکیټ بیا اوپن کوو کله چې اټوکیټ پروګرام ایله شي ګوره دا اوس موږ نیکس کوو صحیح شو دلته ګوره موږ ته ریکویسټ کوډ راکړی دی موږ داسې چل کوو چې دلته راځو دا آپشن اخلو او په دې کوډ کې دا برنی کوډ لیکو ریکویسټ کوډ دی که نه دا هم ریکویسټ کوډ دی اکچویشن کوډ موږ ته لا نه دی راکړی انکوریکټ لیکلی دی اوس موږ دا راځو دا دې ځینه کاپي کوو کیټرل وخو کیټرل باندې پریس کوو سی وخو دې کې راځو کلیک کوو او بیا کیټرل نیسو وی وخو ګوره پیس شو تر دې پورې پاتې شو دغه باقي دا باقي دلته لیکو د کیبورډ په واسطه سپیس ورکوو ای سی ای په غټو حروفو کې لیکو ښه سپیس ورکوو ای سی یو پی بیا سپیس ورکوو درې شفت نیسو جے کا ان ګوره چې موږ ته دلته کوډ راکړلو که زه چېرته دې نه یو حرف وران کړم ګوره ریکویسټ کوډ انکوریکټ لیکن که چېرته ان ورسره ولیکم ګوره ما ته دلته دا کوډ راکړو دا کوډ زه اوس څه کوم دې سره دا کوډ راځم نیکس دلته نیکس کوم د نیکس څخه وروسته دلته راځم سلیکټ کنټري اوریجن دلته راځو پی وخو پاکستان او دلته راځو هغه کوډ چې کوم دلته موږ ته راکړی دی دا سلیکټ کوو کیټرل نیسو سی وخو راځو دلته لیفټ کلیک کوو کیټرل نیسو وی وخو نیکس او د نیکس څخه وروسته ډن نو موږ سره اټوکیټ 2005 رجسټر شولو ډونټ شو دس میسج اگین داخلو اوکے کوو موږ سره اټوکیټ پروګرام څنګه شو انسټال شولو کمپلیټلی مکمل اوس که چېرته موږ دا کلوزو او دا د دې ځینه ډیلیټو بس دا نور ضرورت نشته ځکه اټوکیټ موږ سره څنګه شو راجستر شولو اوس داسې چل کوو چې که چېرته اوس موږ اټوکیټ
پروګرام اله کو نو موږ ته بیا د رجستر کولو ضرورت نشته بلکې ډایرکټ په اټوکیټ پروګرام اله کیږي موږ سره انسټال شلو صحیح شو دا د اټوکیټ انسټالیشن